बिस्मिल्लाह रहमान रहीम په لاست ویډیو کې एक्सरसाइज 1.2 مکمل شوی او نن به موږ سٹارټو 1.3 एक्सरसाइज د کې دا فرست نمبر کوېسچن چې دی دا د ایډیشن اینڈ سبټریکشن اف میټریسز ریلیټډ دی. راځئ چې اول وګورو چې ایډیشن اف میټریسز څه ته وایي او سبټریکشن اف میټریسز څه ته وایي. نو ګورئ matrices will be added and subtracted from each other when they have same order. دا یاد ساتئ کنه چې matrices به د یو بل سره به اله جمع کیږي او د یو بل نه به اله سبټریکټ کیږي چې د دیو زموږ سره څه شي سیمي آرډر یې سیمي، مطلب چې یو 2/2 بل به هم 2/2 چې یو 3/3 بل به هم 3/3. نو په دې طریقه سره به زموږ څه کیږي addition or subtraction of matrices باقی. بیا دی پوینٹ ته وګورئ په غور سره. Addition can be obtained by adding the corresponding elements of the matrices. Corresponding elements of the matrices دی پوینٹ ته په غور سره فکر کوئ چې کله زه اگزامپل سالو کوم چې هغه ریلیټډ دی د ایډیشن او د سبټریکشن په دواړو کې به دا ټکي ډېر یوز کیږي. ټیک شوه. لکه ګورئ کرسپونډینګ ایلیمنټس اف د میټریسز مطلب دا دی چې دا 3 چې دی دلته دا په دې میټریکس کې لاولنی دی. ټیک شوه. نو دا به د دې بل میټریکس د لاورني سره څه کیږي جمع کیږي، دویم به د دویم سره جمع کیږي، دریم به د دریم سره جمع کیږي، څلورم به د څلورم سره جمع کیږي. نو کرسپونډینګ ایلیمنټس مطلب دا شو. دلته کې سیم ټو سیم څنګه چې په ایډیشن کې رول دی دغسې رول په دې کې هم څه اپلای کولی شو موږ. سبټریکشن کین بی obtained by subtracting the corresponding elements of the matrices. څنګه چې په هغې کې به اورنۍ موږ د اورني سره څه کوو جمع کوو، دغسې په سبټریکشن کې هم دا اورنۍ به موږ د اورني نه سبټریکټ کوو. ټیک شوه. اوس د اگزامپل سالو کو په دې سره به انشاءالله تاسو ته د ایډیشن او سبټریکشن په باره کې به ښه پوه شئ. A میټرکس یې راکړی 3846، B میټرکس یې راکړی 40-1. نو دلته اگزامپل دا وګورئ اگزامپل 8A and B دا ځکه ما آلریډي لیکلي دي چې داسې ټایم سې خرابوي او دی آسان، نو دې وجې نه ما آلریډي څه لیکلي دي په کاپي پیسټ مې کړی دی. دا A او B میټریسز دي، دلته به تاسو ته دا ویلي چې دا ایډ کوي، نو A پلس B به ولیکئ. د A په ځای به د A میټریکس ویلیو راوالی او پلس به وکئ، دا پلس دی. دا به دلته کې راشي د دې B میټریکس په ځای باندې به د B میټریکس ویلیو دلته ولګوئ. نو 3 او 4 به څه وکئ دا به جمع کوئ. بیا به ما تاسو ته ویل که نه چې کرسپونډینګ ایلیمنټ مطلب د دې میټریکس اورنی ایلیمنټ 3 دی او د بل دا څه دی 4 دی. 3 او 4 جمع شوي دا دي وګورئ. بیا د دې دا دویم ایلیمنټ دی د فرست میټریکس او د دې دویم میټریکس دویم ایلیمنټ څه دی 0 دی. نو 8 پلس 0 به جمع کوئ. ټیک شوه. داسې کې دا 4 به د دې 1 سره جمع کوئ. دلته کې دا دریم دی د دې بی میټریکس چې دریم ایلیمنټ دی هغه 1 دی. ټیک شوه. دلته وګورئ 4 پلس 1 شو. 6 دی دا به د دې 9 سره جمع کوئ. وګورئ 6 ماینس 9 راغلی. ټیک شوه. ښه. نو 3 پلس 4 نه څه راغلی 7 راغلی، 8 پلس 0 نه 8 راغلی، 4 پلس 1 نه 5 رالو او د 6 ماینس 3 نه زموږ سره ماینس 3 راغلی. ټیک شوه. دا څنګه دی ګوره دې سره چې دلته موږ پلس ولیکو پلس انټو ماینس نه ماینس راځي. ټیک شوه. بیا دلته زموږ سره دا پلس 6 دی او دا ماینس 9 دی. دا 9 چې دی مطلب په تا باندې 9 روپۍ څه دی قرض دی او شپږ در سره رالی. نو چې ته دا شپږ قرض ورکې بیا هم د څه شی شي 3 به در باندې پاتې شي، په تا باندې به 3 روپۍ قرض پاتې شي. صحیح شوه. بیا دې ته ګورئ اگزامپل دیو ته ګورئ چې دلته به ولیکئ چې دا A او B سبټریکټ کوي. صحیح شوه. سبټریکشن دی دا A د A نه B څه کول دي سبټریکټ کول دي. صحیح شوه. A ماینس B به ولیکئ مطلب د A نه B څه کوي سبټریکټ کوي. بیا د A په ځای به دا د دې میټریکس ویلیو دا راغله د A او د B په ځای دا راغله. ټیک شوه. بیا سیم ټو سیم څنګه چې په هغې کې موږ
کرسپونډینګ الیمنټس ته یو بل سره اډ کول په دې کې به هم دا کرسپونډینګ الیمنټ د یو بل نه څه کېږي سپریټ کېږي دا 4 به رالګي د دې 3 نه به سپریټ کېږي نو 3 minus 4 شو 0 به رالګي د 8 نه به سپریټ کېږي نو 8 minus 0 شو دا 3 minus 4 شو دا 8 minus 0 شو بیا دا څه پاتې شو 1 دی 1 به د دې 4 نه سپریټ کېږي نو 4 minus 1 شو او دا minus 9 به د دې څه نه د دې 6 نه دا به چې 6 plus 1 بشي 6 plus 1 څنګه شو دا پوینټ تاسو څه کوئ دا ځان سره نوٹ کړئ دا ماینس چې دی کنه ماینس دا به د دې 4 سره د نه ماینس 4 راځي ګورل ته ماینس 4 شو ماینس دی د دې 0 سره ماینس 0 بشي ټیک شو ماینس دی ملټیپلای وذ پلس 1 نو پلس انټو ماینس نه ماینس راځي نو ماینس 1 بشي 4 minus 1 شو بیا ماینس انټو ماینس پلس شو پلس 9 شو دلته کې څه رالو 6 plus 9 شو ښه 4 روپۍ در باندې قرض دي در سره دي نو د دې نه چې د 4 نه چې ته 3 ورکي 3 روپۍ ته ورکي بیا هم د باندې 1 روپۍ څه پاتې شي قرض پاتې شي نو 3 minus 4 دا کانسپټ سره دا به مو کوي 8 minus 0 نه څه راځي 8 راځي 4 minus 1 نه 3 راځي او د 6 plus 9 نه څه راځي 15 راځي نو په دې طریقې سره تاسو څه وکړئ اډیشن او سبټریکشن وکړئ اوس د کوېسچن ته لګورئ د کوېسچن ته ګورئ چې لیټ A and B دا A او B میټریسز راکړي دي او دا څه ویلي چې B لیټ A and B be 2/3 میټریسز مطلب دا چې د دیو کې دوه پکې روز دي د دې 2 مطلب څه دی چې دوه پکې روز دي او د دې 3 مطلب څه دی چې درې پکې کالمز دي and let C and D be 2/2 matrices او په دې کې دوه روګانې دي او دوه پکې کالمز دي 2/2 matrices دي نو which of the following operations are defined دا operation یادای لکه A plus B B plus D دا 3A minus 2C او 7C minus 2D تاسو دا وایي چې تاسو دا وګورئ چې په دې کې زمونږ سره کم یو operation کېدلی شي for those which are defined کم چې زمونږ سره سالو کېدلی شي مطلب مني چې وبشي دی ایډیشن به وشي نو give the dimension of the resulting matrix نو به چې د هغې نه کم میټرکس راشي د هغو دواړو میټرکس کله یا جمع شي یا سبټریکټ شي د هغې نه چې میټرکس کم راشي نو د هغې آرډر به څه تاسو ته ما ویلي که نه چې آرډر ډایمنشن او دا بل څه شی دی سایز اف د میټرکس د دې درې مطلب څه دی درې وانه مطلب څه دی سیم دی یا آرډر یا ډایمنشن یا سایز اف میټرکس ټیک شوه اوس راځي دا A plus B ګورو as the order of A is 2/3 دلته وګورئ دلته ویلي چې let A and B be 2/3 matrices نو د A matrix order څه دی 2/3 دی and the order of B is 2/3 د دوانو order څه دی same دی د یو دم 2/3 دی بل دم 2/3 دی so A plus B are confirmable مطلب دا دی چې A او B زموږ سره څه کېدلی شي اډ کېدلی شي نو ډایمنشن به زموږ سره څه راشي ډایمنشن به زموږ سره 2/3 راشي ځکه دې پوینټ ته ګورئ چې دا 2/3 څنګه راغلی دی اوس یو میټرکس دی زموږ سره په دې کې روګانې څه دي دلته یې ورکړي که نه چې روز پکې 2 دي او 2 1 3 کوي او 3 پکې کالمز دي او بیا هم 2 1 3 کوي دا زموږ سره A میټرکس شو او بل زموږ سره B میټرکس څه دی هغه هم سیم ټو سیم دغه ول د خپل اسانۍ دپاره 2 1 3 او 2 1 3 او تاسو دا دواړه جمع کوئ A plus B is equal تاسو ته چې corresponding element به د corresponding سره جمع کوئ 2 1 3 2 1 3 2 1 3 لکه دا د A matrix ویلیو شو بیا به ولیکئ 2 1 3 2 1 3 ښه دلته اوس ګورئ 2 او 2 چې جمع شي څه به ترې راشي 4 1 او 1 چې جمع شي نو څه به ترې راشي 2 3 او 3 چې جمع شي 6 2 او 2 چې جمع شي 4 او دا 1 او 1 چې جمع شي نو 2 او 3 او 3 چې جمع شي نو څه به راشي 6 راشي اوس تاسو دا وګورئ چې دې ډایمنشن زموږ سره څه راغلی ګورئ یوه رو پکې دا ده یوه رو پکې دا ده او کالم پکې یو دا دی بل کالم پکې دا دی بل کالم پکې دا دی مطلب دا دی 2/3
زمونږ سره ډایمنشن رالی که رانلی آرډر یا ډایمنشن یا سایز اف میټرکس زمونږ سره 2/3 رالی که نه نو دا جواب یې ایگزیکټ صحیح دی ښه. اوس راشئ دې بل کوېسچن ته. دې بل کې څه وایي یا داسې واړې اکثر یې نوټ کوي نو هغو ته به یې ولیکو خیر دی. تاسو ته ما ویلي چې کله هم د میث کوېسچن یې کوئ دا زه چې څه کوم ایز اټ ایز یې لیکئ چې بیا راته په پیپر کې څه مسله نه وي. ټیک شوه. دلته وګورئ بی پلس ډي ته ایز د آرډر آف په کوېسچن کې ورته وګورئ په غور سره is the order of B is 2/3 د دې B matrix order سره دا 2/3 دی. ٹھیک شو. and the order of D is 2/2 د دې D matrix order سره هغه 2/2 دی. نو د دوانو order different دی. so B plus D are not conformable. مطلب دا چې دا دوانو نشي اډ کېدلی. ما تاسو ته اول نه خبره کړې وه چې د addition او د subtraction لپاره شرط دا دی چې د دوانو order به سیم وي. ٹھیک شو. خو بیا دې ته ګورئ 3a minus 2c is the order of a is 2/3 د a order سره زموږ سره 2/3 دی. په دې نه وګورئ ورته د a order سره 2/3 دی and the order of c is 2/2. د دې دوه order به سره ډیفرنٹ دی یو بل نه چې د یو بل نه بدل دي نو د دې وجه نه زموږ سره دا not conformable د دې دا addition دا subtraction possible نه دی. ٹھیک شو. بیا دې ته وګورئ is the order of c is 2/2 دلته وګورئ د c order زموږ سره 2/2 دی and the order of D is 2/2 the D order هم سره زموږ سره 2/2 دی. دلته وګورئ دا دی. نو so 7c minus 2D are conformable دا زموږ سره possible دا د دې جواب راوتل زموږ سره possible دی. د دې حل کېدل possible دی. نو د ډایمنشن مو زموږ سره راشي 2/2 به راسره راشي ځکه چې C هم 2/2 میټرکس دی او D هم 2/2 میټرکس دی. دې ته ګورئ لکه C میټرکس زموږ سره څه دی 1 2 3 4 او D میټرکس زموږ سره څه دی دا هم 2/2 دی 1 2 3 4. ٹھیک شو. نو تاسو اوس وګورئ C plus D وکړئ C plus D 1 2 3 4 plus 1 2 3 4 بیا C plus D وکړئ نو 1 جمع 1 نمبر راشي 2 2 جمع 2 نمبر راشي 4 3 جمع 3 نمبر راشي 6 4 جمع 4 نمبر راشي څه شي 8. تاسو دې ته اوس وګورئ دوه پکې روز دي او دوه پکې څه دي کالمز دي. نو 2/2 ډایمنشن شو که نه شو. ٹھیک شو. نو په غور سره دې ته وګورئ دلته مې کې زمونږ ډایمنشن غوښتلی نو ډایمنشن یې 2/2 ایز اټ ایز زمونږ سره راغلی. ښه د دې ایکسرسایز به کوېسچن نمبر 2 انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې سالو کوو. پریکټس کوئ ډېر او چې د میث باندې چې تاسو څومره پریکټس کوئ دا د میث چې دی دا د پریکټس شیز دی. په دې باندې چې تاسو پریکټس نه کوئ نو دا والیټایل دی دا په دویمه ورځ باندې بیا مطلب سړي ته پکې څه ډېر کنفیوژن وي. انشاءالله د نیکسټ ویډیو کې به کوېسچن نمبر 2 سالو کوو.